د مهم خبرنو سرټکی د تعلیم نړیوال ورځ روزا او تنبای وای چې په افغانستان کې مساوات د کړنې وای د بشره اساسي حق په بل کې د واد دراتلون کې بنسټ هم جوړوي متاسفانه د غنجونی جننن راست کور کینول شويدي دغه ټول امیدونه خستل شويدي خپدوی چې فولو اپ منیدې د توجه وکړي تر څو د مکتوبو د وزیرو خلاصي کړی دا سریس دکړو پړد اسلامی امارت دریس د دا وزیران شورا سیاسي مرستال مولوی عبدکبیر وايي افغانستان اسري تعليمی پروګرامونو ته اړتیا لري د اسلامی روحيه په سنگ سنگ کې په دنیاوی تعلیم باندې هم په پرا معنه باندې سمباله ل نړي سرت ته هم ل پاره د اسلامي امارت ته سي امیر خان متقی په کابل کې د یو شمیر وادونو له ډیپلوماټانو سره کتلی او خبري ورسره کړي هاو امریکا د لبنان د حزب الله په مرکزونو بریټ کړي امریکا په عراق کې د ایران په ملاتړ د حزب الله ملشی ډلو په مرکزونو د بریټ اعلان کړي لويه وبخون کي خدای په نامه سلامونه وخت م په خير لایو ټيليویزیون څخه تر دې مهال ورسته یو مهم خبر نو تا خره خلاص په داسې حال کې چې د پههنی نړیوال ورځ رنګ دې سویدا افغانستان لپاره د ملګر ملتونو د سرمنشي زنګړي استاد روزا وطن بای وا ویلي چې په افغانستان کې مساوي زړه نه وځي د بشړ حساسه حق وي بلکې دا غی په یانه د واد راتلون کې بنسټ هم دی میرمن وطن بای وا د پهنی نړیوال ورځ مناسبت په ویډیو کلیپ کې ویلي چې لا زه ذکرو د دا افغان جنود دوامدار محرومیت په نیوازټول افغانانو غيزمن کړی بلکې افغانستان په پنړی وال کچه منځوي کړی ورته وخت کې د بخنې نړیوال سازمان د افغان جنود د تعلیم حق خه د منی پاړه د سرګندونو په خبرولو سره د اسلامي امارت حقوق دي چې پرتل کوم شرط څخه خونزي بیرته پرانیزي د خونې او روزنې له نړیوالې ورزنیولي بیا د خونزي او تړل پوری د جنوري څلورمه د پههنی ل نړیوالې ورځ سره برابر ده د ورس په داسال کې راځي چې په افغانستان کې لښ پغم ټولګي څخه پورته انجنیران خوځي او خزی لز دی. دا کړو منسوي دي د دې ورځ په مناسبت د افغانستان لپاره د ملګری ملتونو د سرمنشي زنګړي استادې روزا وتن بای واوېل چی په افغانستان کې مساوات دکړه نه واځي د بشره اساسي حق دی بلکې د غوي پوينه د د راتلونکو بنسټ دی مېرمنوتن بای وا په یو ویډیو کلپ کې وویل چی لز دا کړو د افغان جنو دوامدار محرومیت به نېواځ ټول افغانان غیظمن کړي بلکې افغانستان په نړیواله کچه منځوي کړي ملګری ملتونو ستاسو ترڅنګ دی او ستاسو دراتلونکو دفاع او کار قبول مخنه نيسي دا یواځی د غربي وادونو هیلنه نه ده بلکې د اسلامي نړی هیلهم ده د افغانستان واکمن چارواکي اساسي دندلری چې د جنسيات په پمکنیولو پرته د ټولو خلکو لپاره د دي حقوقو ساتنه او ودا وکړي ستاندسو فیو ان سولیداریټي اند و نوت سیز ټو انگیج and advocate for your future this is not just a demand of western nations but also of the muslim world په ورته وخت کې د بخښنی نړیوال سازمان د افغان جنود تعلیم پر حق د باندې سپړد سرګندونو په خبرولو سره اسلامی امارت غوښتتي چې د خزو خنځیدی په غیر مشروط ډول پرانیزي د پههنې د نړیوالو ورځې په مناسبت په افغانستان کې جنونی خپلستون زی د دا ځړه درد او هېلي سرګندوي زکه چې د دا ځډکړې لپاره د دوه اساسي بشري حق تر په خولاند کېږي دوی د خپلو خوندي سمدستي او غیر مشروط خلاصې دوغښتنه کوي زه فکر کوم چې افغانان یو ډیر غنی هيوادیا او د موغو تاسو د انجرود خلکانو لپاره چې ډیر زیات بااستدادا ځوانان لرو دغوینه مثبته ګټه وخرو او خوشوکرای چې د تعلیم دروازې ورته خلاص وکرو او افغانستان دوباره یو پرمختل هيوادیا وګرځي خو متاسفانه د غنجونی چې نن راست کور کې نه ولښوېدي دغوینه ټول امیدونه خستل شوېدي خپدوی چې فیلیپ ووکمن আইডিয়া ته توجه وکړي لبلې خوا د روپی ټولنې په معلوم لاته د ملګر ملتونو د خزو د په هني ساينس او کلچر سازمان د افغانستان په جنوب ختیس او شمال کې د خزولو لپاره د سیواد ستاکړی او مهارتونو د پرختیا پروګرام پیلوي د ملګر ملتونو د خزو دفتر په وی خبر پانه کې ویل چې د دغې او کلنې پروژې ټولیز لګښت یو ملیون امریکایي ډالر دی او 3900 سیواد لرونکو او نیمه سیواد سوا سوا لرونکو میرمنې او لرون جنيبه وروزلسي خواست دنیا و خواست جهان و کشورهای بزرگ منطقه که از حکومت سرپرست طالبان در یک طرف قضیه است طرف دیگر قضیه است که مردم افغانستان نزدیک به سه سال که امارت اسلامی بر جغرافیای افغانستان حاکمت میکنه خواست کلی مردم افغانستان هم همین بوده که خواهشان در مکاتب و دارشگاه ها را برای بانوان قرمان افغانستان باز بکنه د جنوري لټلوري می رئيس د نړي پګڼي وادونو کې د کرکې پوړاندې د مبارزي په برخه کې د پهنې خونکو درول په نوم المنزل کېږي خو په افغانستان کې لا هم تر ټولو مهمه مسله پهنې ته د لاسرسي حق دی هغه څه چې د اسلامي امارت لوري لند محل بندي سپږت سوې د وزیران شورا سيمر سيالمولوي عبدالكبير وايي افغانستان اسري تعليمی پروګرامونو تاړتي اړې د وزیران شورا سياسي مرسيال چې د افغانستان د تحصيلي بنسټونو د خوالی په ملي کانفرنس کې خبري کولې ویل چې د باټ خونیز نظام لانیم ګټیا او سره مخ دی او د دینی علوم ترڅنګ د شریعت پر وړاندې د ماصیر علوم زده کړې تالري په ورته وخت کې د پهونی سرپرست وزیر وای اوس مهال په افغانستان کې د دینی وسري زده کړې د کیفیت لپاره وا خرابې دي او د خوالی لپاره حد سي روان دي د افغانانستان د دا تعلیمي دارو د دا خوالي په موخه غونډه یا د غونډه چې د اسلامي مرشد الوړپړو شخصیتونو پښتون کې ترسرس و, و د وزیران شورا سياسي مرسیال مولوي عبدالكبير وویل هغه د سری خونیزو پروګرامونو ته ارتي الری خغلی کبیر په افغانانستان کې د maarif و زیات په اشاره سرزيات کړی چې د واد خونیز نظام کمزور دی او د واد پرمختګ لپاره اړینه ده چې د دیني دا زده کړو ترڅنګ د شریعت پروناکه معاصر علوم هم زده شي مونکتسه پدې باندې د دین دی او د ستکارو کوو چخپل تعلیمی او تحصیلي نظام د اسلامي اصولو په چوکاټ کې د دنیا د غوښتنو سره برابر یو نظام یو تحصیلي نظام ولرو تر څو زمونکتسه شاګردان دونکتسه محصلین د اسلامي روحیه په سنگ سنگ کې په دنیوي تعلیم باندې هم په پوره معنا باندې سمبالي په دې ورنډ کې د پونی سرپرست وزیر ظاهرا د واد او سنې تعلیمي وزیر د منلو وړ نه بولی زکه د په یناد افغانستان سری او د 19 د کیفیت لپاره پرمختګ په حال کې دی هغه په افغانستان کې د پونی اهمیت ته په اشاره سره ژتوي چې لا 19 پرته د افغانستان پرمختګ ناشونې دی او دا با کیفیت ډاکټر با کیفیت شپخانه با کیفیت دوا شمرستې خپل کوششونه کوبل څو کې ناراضي وي ولایې کې مو سیاست راجوړي او د یوڅو وخت د پاره د خپل مقصد د پاره به یو څه کار وکړي خدای سي کار نه کوي چې موږ ستاسو د نننونو د پاره او زموږ ستاسو د پاره کې پایا پُل کې د افغانستان د لوړو زده کړو سرپرست وزیر نمد محمد ندیم په واد کې د تحصيلي بنسټون ترمنس همغې اړینه بولی او په یوه نای واد تر بل هر وخت زیات پر مختګونو ته اړتیا لري د تعليمی او علمي چارو د پیاوړځي د پاره ګام پا پا دا پا واخلي کوه استاد دی کني حساب دي کزير بينا ده په دې ټول طرفونو کې په اول قدم کې محترم وزارت مسوليت لري دا په داسال کې چې په یاد کې د تحصیل بن سټونو مسولینو په پرله پسې ډول په یاد کې د تاليمي نظام پر اسري کول او ټنګار کړي ویلي دي چې له تاليمي بن سټونو سره د کاونډي په همکارۍ اړین ده د بهرنی چار وزارت سرپرست امیر خان متقی په کابل کې د سیمې د وادونو لاستازو او د ډیپلوماټیکو ماموریتونو لاریسانو سره کتلی د بهرنی چار وزیر د سیمې د وادونو سره د اسلامي مراد د ډیپلوماټیک اړیکو دریض مهمه بلو ټینګار وکړ چې د سیمې وادونو باید افغانستان سره د مثبت اړیکو د زیاتوالي او دوام لپاره سیمایي خبریاتري ولري په ورته وخت کې د بهرنی چار وزارت سياسي مرستي الہم د افغانستان لپاره د جاپان او د زنګړي استادې له مرستياله سره کتلی او خبری ورسره کړی امیر خان متقید افادونو له ډیپلوماټیکو استاد سره کتلی د بهرنیو چار وزارت سرپرست امیر خان متقید په کابل کې د سیمه دی افادونو له استاد او د ډیپلوماټیکو ماموریتونو له رئیسانو سره کتلی د بهرنیو چار وزیر د سیمه دی افادونو سره د اسلامي امارت د ډیپلوماټیک اړیکو دरीज مهمه او ټینګار وکړ چې د سیمه افادونو بايت له افغانستان سره د مثبت اړیکو د زیاتوالي او دوام لپاره سیمې خبري اترې ولري دا بهرنی چارو وزرا د وایان مرستیال زی احمد تکل په خپل ایک سپاند لیکلی چې په دې کتن کې دواړو لورو د افغانستان او نړیوالو ټولنې ترمنځ تعامل لړینو balo د مرستو پر دوام ټینګار وکړ د افغانستان لپاره د ورو پای ټولنی مشر اغلی راپی لا یو ډیس د افغانستان اسلامي امارت د بهرونی چارو وزارت له اساس مين الهاج شیر محمد اباسا نګ سب سره په کتنه کې د افغانستان پر روان کال کې د مرستو پیداماله پاکستان ورته نوري ودو نو څخه د افغان کډوالو په جبري اخراج د حیراتو له د زلزلې زپل سره په مرستو او په نړیوال نورو سیاسي او بشري موضوعاتو خبري اتري وشوي درې نه حال اقای استانګزای با مواون نماینده وی جی جاپان د امور افغانستان نیز دیدار او گفتگو کرده است در این دیدار مواون نماینده جاپان در مورد تحولات جاری افغانستان ثبات تنمیاتی و اقتصادي و مسایل سیاسی و اموزشی تاکید کرده است د افغانستان لپاره د جاپان ځنګلی استاذ مرستالی اغلی میساکو تکاهشی د افغانان اسلامي مرده بهراني چارو له سیاسي مرستال له شاغلي ال هاج شه محمد ابا صانی صاحب سره وخت تل پدې کته چې اغلی د کاشی په افغانستان کې د شپه پر مختګونو امنيتي او اقتصادي ثبات او یو لړ سیاسي مسایل ترڅنګ درختیا شوونی ਕਰਨي او بولګولني په برخو کې د خپل مرستو څخه داونه وکراو زیاته کړي جاپان لیواله دي چې په افغانستان کې د وسنن یو پرسترون څخه په ګټه خستنه پنګونه وکړي خو سیاسي کارپوهان په دې باور دي چې لنډې سره مثبت تعامل با افغانستان لوسرین زیواد څوباسي او په نړیوالو مسایلو کې به د غیب وادرول او ځایرو خانه کړي بنان رابط داستان با چین او جذب کومکای به باسين با با جاپان او جذب کومکای جاپان براوازان مو فیرات خاص خود بره د دا صورت کې امارات اسلامي او مقامت مرز استاميه یو برنامه ښه را پر مولد جاپان او جابو کوماکازو بنا بر منافع ملي اد کشف را داشته باشه به ترس په دې کتن کې د روسیې چین ایران پاکستان ازبکستان ترکمنستان قزاقستان هین ترکیه و انډونزیای وادون سفیرانو د ډیپلوماتيک ماموریتونو رئیسانو حضور درلود د افغانستان په چارو کې د ازبکستان د ولسمشر زنګړی استادې د افغانستان لپاره د پاکستان د لمړی وزیر له زنګړی استادې یاصف علي دوراني سره کتلي د ازبکستان د بهرنیو چارو وزارت پی خبر پانه کې ویلي چې په دې کتن کې دواړو لورو د افغانستان, افغانستان دا پر روان وضعیت او په افغانستان کې د امدکاری د پرخو لپار د نړیوالو ټولنې په زنګړی ډول د دوړې وادونو دحث پاره خبري وکړه د خبر پاني پر بنسټ دواړو لورو په افغانستان کې د بشري نورین د حل او اصولۍ پر مختاق پاړه خپلې لیوالتیا هم څرګند کړه افغانستان د نړۍ د چارواکو د غونډي د توجه مرکز د افغانستان په چارو کې د وزبکستان د ولسمشر زنګړی استاد یسمت الله ګاشيف د افغانستان لپاره د پاکستان د لومړی وزیر د زنګړی استاد یاسف علي دوراني سره کتلي د وزبکستان د بهرنی چار وزارت په پا خبر پانه کې راغلي چې په دې کتن کې دواړو لورو د افغانستان پر اوون وضعیت او په افغانستان کې دامکارۍ د دا پرخو لپار د نړۍ وال ټولنیو په زنګړی ډول د دواړو وادونو د حد څو پړه خبري وکړي په افغانستان په چارو کې د ازبکستان د ولسمشر زنګړی استادې اسمت الله غاشیف د افغانستان په چارو کې د پاکستان د لومړی وزیر له زنګړی استادې اسیف علي دراني سره وکړل خبر پخوان همدار زده ویچی په یادې کتنې دوړلورو په افغانستان کې د ترانسپورټي پروژو په زنګړی ډول د کابل پیښور د ورګاړي پټلې د جوړولو په اړه خبري وکړه چې د پاکستاني لوري په وړاندې افغانستان لپاره بنسټیز اهمیت لري په دې کتنې کې د نړۍ ورو په افغانستان کې د بشردوستانه کړکېچ د واریو اصولېس پر مخ تک تل ویلتي ا سرګندکړه پاکستان هر نوو گفتمان اقتصادي کې د قبله افغانستان با ازبکستان او اسره کشوران انجام مته خو هیڅ تاثیر سیاست تشویق حالات متیده د قبله افغانستان نشته چونکی ازبکستان اس از کشوره است که تازه امریکایی شوډه زنګ خطر یاست که مبادا امریکایی با استفاده از دروازه اقتصادی و تعاملات اقتصادی ازبکستان وارد افغانستان شد و اقتصاد افغانستان را به دست امیدوار هستیم که مقامات مسئول در حکومت سرپرست فعلی افغانستان با تغییر دادن روش و سیاستهای خود در مقابل جامعه جهانی و خصوصا شرایط همسایه و تغییرات لازم مبتدی بر تقاضای جامعه جهانی در ساختار حکومتی بتوانند با جلب توجه و همچنان همکاری و حمایت جامعه جهانی از این فرصت های بدست آمده به نفع افغانستان او مردا مو استفادې از دې مواد درسته وایي دا په داسې حال کې دا چې اسلامي امارت پر افغانستان د حکومیت لا تر لاسه کولو وروسته د نړیوالو وادونو په ځنګړې توګه لګونډي وادونو سره پر مثبت وړی کو ټینګار کړي د عمر وختیا وزارت سرپرست کلندر اباد د چین سفیر سره په کتنه کې د دوه اړوخو ترمنص پر دواړ خيزو همکاري ټینګار وکړ خغل اباد د افغانستان او چین اړیکې نړیواله پدې کتن کې د روختیاي کارکونکو د افغان ډاکټرانو د ظرفیت وړول د وزارت لاله مریتوبونس هغه غړل په افغانستان کې د چین سفیر د دوه اړوخو اړیکې نړیواله او افغانستان سره د روختیا په برخه کې د دغه اړت په همکاري ټینګار وکړ همکاری های چین میتواند در پیشرفت سکتور صحی افغانستان و ارتقای ظرفیت کارمندان صحی کشور نقش ارزنده و حیاتی را داشته باشد د خلئو د بیرغونې او پراختیا وزارت په ټول افغانستان کې د پرمختي پروجو د پرمختګونو خبر ورکوي د د وزارت چارواکو په یو خبري ناست کې ویل چې په ډیر لس ولایتونو کې د بارانيو بو د ذخیره کول په موخه د چیک بندونو په جوړولو کار کوي د وزارت سرګندونو پر بنسټ ټاکل شو چې د بندونو د افغانستان په یو سولې دوه سلوي خلکوالي کې د 402 دوه سلوي خلکونو افغاني پارځخت جوړسي د اوبودا کومخت ننګونو د حل لپاره د چک بندونو جوړول د کليو پرختیای وزر چارواکی په ټوله افغانستان کې د پرمختي پروژو د کار د پرمختاک خبر ورکوي د د وزارت سرپرست وايي اوسني شرایط په افغانستان کې د پرختیای پروژو د پیل لپاره مناسب دي چې د دوو لسیزو سختي ورسته نن داسې زمينا زموځته ملت داغه ستړ وګړو د فار برابر کړل چې نن د همدی د ځخپل ټول ملت اطمینان ورکوي چې اشغال ختم شوی اسلامي نظام حاکم او د بیا ودانولو چارې روان دي د افغانستان په ډیر لسولتونو کې د چک بندونو جوړور یو له هغه ستونزو څخه بولی چې دوی د جوړولو لپاره له خبر ورکوي افغانستان پی وصوله د 2 څلوي خلصوالي کې د 462 ملیون افغاني پارځخ بندونه جوړيږي چې د باران او بذر مسی یاد وزارت د مالی امکاناتو لکموالي سره سره وکولې سول چې د هيواد پلری پرتو سیمو کې کلیوالو ته د پاک او وبود برابرولو د چیک ډیمونو پلونو،, پلونو پلچکونو کلیوالي سړکونو او استنادي دیوالونو د جوړولو پروژه تطبیق او دا سينوري د ارزښت وړ خدمات وړاندې کړي لبلي خوا دوی د بادغې صوبایت په مرکز کې د بورې سولې دیو شبکې د کار د پیل خبر ورکوي چې په بشپړې دوه سره به په دغه ولایت کې شپېتزر کسان د خا کووتا لاسرسي ولري دغه صوبایت په مرکز قلاینو کې د 360 ملیون افغاني په لګښت د پاک او صحی او بورې سولې شبکې چاري روانې دي په یاد شبکې کې د شپږ حلقې تاګانو کیندل د درې سل ویش کیلومتر په پا ورډوالې پایپ پا غزول او د درې زر متر مکابه په ورتیا د اوبوې و ذخیره شامل ده چې تراتیا سلنه زیات کار مخته تللې ده او په بشپړېدو سره به د یاد شهر 15 په تزه وګړې په مستقیم ډول د شا کو بوته لاسرسي پیدا کړي په دې حال کې د کلی پرختیا او بیرغونی وزارت په افغانستان کې د انکشافي پروژو په لیکول مهم بولی او د اسلامي مراد د جمنو ډاډ ورکوي او د قانونو او پېټرولیم وزارت د قانونو په پروژو کې د کابل پولی ټکنیک د جيولوژي یو قانونو په 15 فارغانو ته د کار زمينه برابر کړ پم دې حال کې د قانونو پېټرولیم وزارت سرپرست شابودین د لاور په دې مراسمو کې د قانونو د استخراج اکتشاف دا دا او اکتشاف په برخه کې د ځوانانو د کارمندني حرکتای وکړ او زیاته کړ چې افغانستان بډای خاني زیر ملي او د حکومت مسؤلیت لري چې د دغه زیر مديريته خپلې پات په ځان بسیا کړی امریکه په عراق کې د ایران په ملاتړ د ازبول او ملشیي ډلو په مرکزونو د بریټ خبر ورکوي لا بلوري د جنوبي کوریا د پوز لوی درستي زوای شمالي کوریا خپل ويدي ساحل سمندر ته یو شمیر کروس توغندي توغول دي په همدې حال کې ټرمپ په نيو همپشایر کې د جمهور غختونکو لمړنۍ ټاکنې ګټلې او د ترکی پارلمان په پا ناټو کې د غړیتوب لپاره د سویډن غختنه تصویب کړې ده د دې ټول جزیات په دې خبري کې څوړ کېږي او پاپای کې له خپل ټولو خبري او تخنیکی هم کارونه څنګه مننه زموږ راوړنه خبري ټولو کوم دلته پايته ورسيده تربيعه د خدای پمن